ښه، نن بیا د سټیټک راوټینګ ایگزامپل لیکه، چې په دې ټکنالوژي کې ومنګه سټیټک راوټ څنګه کوي. او سټیټک راوټ په بل ډول د پارا جدا ډی سی پی کنفیګر کوي، د دې د پارا جدا د دې د پارا جدا د دې د پارا جدا فاون بدا معلوم کړي چې په دې ټکنالوژي کې موږ سره څو نیټ ورک دی. یو، دوا، درې، سالون، پینځه، پینځه نیټورک دی. نو چې کله ته سټیټ اکراؤډ کوې، د دې راوټر پر راوټنګ ټیبل کې باید څو نیټورک ولري؟ پینځه. او د دې راوټنګ ټیبل کې به څو نیټورک ولري؟ پینځه. بل د هغې نه به دا کمیونیکیشن شي کولی. که په دې کې مثال یو راوټر کې څلور وي او بل کې پنځه، بیا هم کمیونیکیشن نه شي کولی، ځکه یو راوټر کم دی. نو دا نیټورک د دې دپاره استعمالوو چې بیا موږ په راوټنګ ټیبل کې وګورو چې موږ سره پنځه نیټورک دي، چې یاره اوس صحیح شو پنځه نیټورک راغلی. اول لازم دې خپل انټرفیس ته آی پی ورکړو. Post them interface 0/0. IP address 10.100. Ka ear interface tamai bhi work raha. Exit interface pasi tane bar no shutdown IP address. The interface tamai IP address work 0/1 no da 20 ہے. shutdown exit configuration interface ethernet 0/1. I think it will be 0/1/0. no shutdown IP address. IP murta sawar kade da 30.31.1.1.2.0.0. no shutdown exit. Guru IP ani show IP interface brief. Show IP interface brief. IP ani agasti bhi well done. دیوان انٹرفیس ته مې بیان ورکړی. او داون دې څه کډاون نه چې مقام خبر راوټر کې آی پی لا تر اوسه پورې اساید نه ده. 1/0 او 0 انٹرفیس ایترنیٹ 1/0 نو شٹڈاون آی پی ایڈریس 31.1.2.0. هغه بیا بل شی راځي، هغه ټپالوجي ته لا تر اوسه تاسې نه رسېدل. صحیح ده، دا یو داسې سناریو هم راځي چې د دوه انټرفیس تر مابین آی پی بله وي، خو هغه به ستاسې د سوې نه ژبې خبره ده، وروسته به درته راځي. دوه انټرفیس لکه اوس ته د یو شی لګي یا بل شی لګي، که نه بیا خو نو بله ټپالوجي راځي. مطلب امکان لري، بې امکانه نه دی. خو په ریال کې که څوک د نسوال کوي، جواب یې دا وي چې نه مساوي به ورکوي. شو آی پی انټرفیس بریف آی پی آن وګورو چې راغلي که نه. ویل ټولو ته آی پی آن راغلي په خپل خپل کلاس کې. خاوس راغون اوان دی نه پر ډی سی بی کنفیګر کو چې دل تاسو نه کمپیوټر دی پر ډی سی بی واخلو. اول تام ډی سی بی دل تام ډی سی بی دل تام اول دی انټرفیس ته کنفیګر کو. څنګه کنفیګر کو؟ کنفیګریش آی پی ډی سی بی فل فل توار کو، مطلب first floor DHCP network. Come here then.
again. 40.0.0.0 subnet mask 2550. Default router एक भी अवधे है, हाँ? 41100 एक है ना? DNS server उन तो वर्क है, वो कैनी वर्क है, कैनी वर्क है मुश्किल नल रही हूँ कैनी वर्क। IPDCP pool आवल तो वर्क है वो। Second floor DHCP network कुम network के मुंसर दे 50.0.0.2500 default router चे दे 51.1.100 exit राजूपुर रिच आयादाम है कंप्यूटर दी सखा आईपी उच्चतर भी कना डेस्कटॉप क्लिक आईपी डीएचसीपी राले कना डिफॉल्ट गेटवे पक्कला राल को क्लास पक्कला राल दीवान है क्लिक रो डिफॉल्ट ना डीएचसीपी हाँ वाली ना वर्क कर हाँ वर्क कर की सबनेट मास बाने बैठे configuration IPDCP pool RD3 DHCP network so they are 100.0.0.0.2500.0 default router 100.11.100 exit IPDCP pool Fourth DHCP network question mark the shell answer like shell dot zero question mark subnet mask like a to what is it so then I get that same last than it no us badal tawta the last subnet mask okay like a zor tam ji 255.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 
اتوش راغه کې نو اتوش راغه په ګورا مونږ چې اوس دا ای اس پی نه راسته ده یو سلندري 200 سلیریش 204 درې سلشت څو سره ده اتوش دې کنه ده اتوش دې نه چې حساب کې څو ده لکه را قلم باندې بیا کدا ما کړه قلم باندې دې صاحب 0.0.0 په اخر کې ها ډیفال اراوند 2100 دی با خپل کلاس کی ای پی ای ها مو چکی چی با لاغی نم راگو چیو تکو اس دی کمپیوٹر تا دی راوٹر تا با زمین کم راوٹ نیٹورک خیر 50-40 اس راوٹنگ بھی چی گو configuration terminal IP router kum router tala 50000 subnet mask 000 de o kum ala router la kum ta 00 ya furta de di interface number warka ya warta de next sup IP address mo gota de di interface address warka o chip ethernet 1/0 wale muza IP router بل سلویچ 000 دے 2500 دے لار دا حکم لار بورتا ہو جی
يو صفر ميزابو ركلة دكا كافي كا إيه تا نيفانس لا زيرو بار وز بيه قول چه اعاد دي پراود انتبال كي شوائي پيراو سلور انتيا نشت دي پينزا طول كافي كوم كافي دی راوټر ته به کوم یو خیر یو دوار آی پی راوټ کوم یو ته لاړ 10 0 زه تاسو نه سوال کوم که زه د چین په ځای د څه ولیکم د دې سمانا د دې مارا دا د جدید دی یو نه ټوشوا لګر مو سره چیتان سپیسیفیک کتا لاړ نو ته وای چې یار دا نیٹ ورک دی د دې نیٹ ورک کې چې دا غا د 0 نه تر 255 پورې هر ای پی لګول وی خو اول بیت به میچ کړي چاول بیت دا وی او دا د 0 نه نیولې تر 255 پورې چې هر ای پی لګول اته بس ورک سی وردا او کته د سپیسیفیک ورکې د دې نه هو دا معلومه شي چې تا بغیو ته ورته واړې 255.0.0 حکم اللہ رول تلار شوان سلیس زیرو بار آئی پی راوڈ 20.0.0.0.2.5.0.0.0 دار ایتا نیت وان سلیس زیرو بار لار اسی ہو گرا شو آئی پی راوڈ چھے اے آداشتا ہو کنا دعوی میں کافی گول بسٹی دی کراؤڈ کے اول شیدہ رہے جی خپل راؤڈنگ ٹیبل جو کنور دی چھ سکتی مو سکپل انو دے کار کی پنج پدی کی پنج پدی کی ادرارو تفتن کو کہ جیار دا پین کئی کنے دا سٹیٹس لدی جوڑ دی 10.0.0.1 سر اپنی کو کار ریپلائی رہا ہے کہ نا 20 ضرب ہے وہ خدا بورتا 20 ایا دا سٹیٹ ای کراؤڈ خمم کو ہے نہیں پدی کچھا سر سوال ہوا ہے شتا کچیتا دا سٹیٹ اکراؤڈ دیسی فکرو کہ زد گورا زما گوگل کرومارا اوپن کوم مثال ما تا دا فیس بوک ای بی معلوم ادا دا یوٹیوب رات معلوم ادا دا جی میل معلوم ادا کہ زد دا ما پا سٹیٹ اکراؤڈ بان مثال لا کارو سیدا دا گوگل رات معلوم ادا د یوټیوب رات معلوم را د جیمیل رات معلوم را یاهو رات معلوم را کله دین علاوه زنور سرچ کو بیا بس کو ها بیا بس کو حال ده اوس تر اوی انټرنیټ ته کینی کنه ورته چیار ما ته چیر اوپن کا یوٹیوب را تو اوپن کا دا یوٹیوب را تو اوپن صحیح دا بیا ورته چې ما دا جی میل را اوپن کرا اوپن شو کرا آیا دا کوم راوت دی دوهم راوت چې مونږه استعمال او تاسو وایو سٹیٹ اکراؤڈ منگول اس نے دو ہم راؤٹ چکے اگر دسو آئی ڈیفال راؤٹ ہے گو یو چھے بیاد گول رہی چھے ناو دا وہ چھتے انٹرنیٹ سنا تھی دا ہر کے سرکی دا بکم راؤٹ رہی چھتا ایم راؤٹ رہی
دا په ډیفالټ نوټ راځي، ته چار سه ولي کی په ګوګل کې ولي کې تا تا تم کرایش تا اوس دا نه ټیم پتا کړه صحیح ده تا ورته خودلې چې ګوګل تلاړ ها لکه سټیټ ګراوند چې اوس تا و کچ ملا کچې ته د 10 تا واړه په دیر لاړ شه کچې ته 20 تا واړه په دیر لاړ کچې ته 30 تا واړه په دیر لاړ نو ډیفالټ نه دا خو سټیټ ګراوندینګ هو امکان نه لري په ایسپی کې وسته وای چې زه ګوګل دا اوپن کوم زه چې جی میل دا اوپن کوم دی وی زه سرچ کوم هغه وای چې زه انګلیسي شارم دا سرچ کوم نو کوم یو به کار کوي امکان نه لري وسته دی خپل انټرنیټ راغله خالی ټایپ کوي منیر دی خالی ټایپ کوي هر څه راوځي دا کوم نه ته دراوځي دا ډیفالټ راوځي نه ګورا ډیفالټ نو ته څه وای او کنه زور دیم چې نه سب نگماس نه خبرې نه آی پی نه خبرې خو بس ورشه آی اس پی نه ناشې ما تراورا نو اچ کله پاکټ راوټر دراجي راوټر څه دي شي دي په چې نه دي مالن ډایرکټ سی دسی ورته کو صفر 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 چې نه د کلاس نه خبرې صفر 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 نه سب نگماس نه خبرې په بدل نه اوټ لاټ دا ډیفالټ نوټ دی نیکس ټاپک په کوم بدی ډیفالټ نوټ خو یو شی یاد ولرئ که چېرته په انټرویو کې درنه سوال کوي څوک چې ویئر ټو یوز ډیفالټ نوټ الویز وی یوز ډیفالټ نوټ فرام آفس ټو آی اس پی طرف آی اس پی طرف به موږ ډیفالټ نوټ ورکړو آی اس پی زموږ طرف سټیټیک راکوي کنه دغه آی پی ته لاړ شه خو موږ به آی اس پی طرف ډیفالټ نوټ ورکړو سټیټیک راکوي موږ ورکړو چوار دې ته بس ته به ورته کوم مصیبت اخته ته به ورته کم یو خی چې څوک ما طرف دا خو نو دو سو کارمند دی هر یو خپل شوق باندې شی لټای